السلام علیکم خوږو وروستونکو، زه محمد جواد تاسو ته ویلکم کوم د سایبر پښتو د سایډ نه. دا زموږ یو انټروډکټري ویډیو ده، په دې کې به تاسو ته خپل انټروډکشن در کوم او ورسره به تاسو ته وایم چې موږ په دې کورس کې څه زده کوو. زما نوم محمد جواد دی او زه د 3 کال نه تقریبا ګرافیک ډیزاینینګ کوم د ډیفرنٹ یوټیوبر سره او په ډیفرنٹ ای سپورټس ارګنایزیشن کې کوم چې زموږ د آنلاین ټورنمنټس وغیرہ هوسټ کوي. په دې کې ما کار کړی دی ایز ا گرافیک ډیزاینر. هغوی لپاره ما تمنیلز، پوسټرز وغیرہ ډیزاین کړي دي او د ایجوکیشن په لحاظ سره زه بس ویب ډیزاینینګ کوم، هغه کې زه سټډي کوم. صحیح ده، نو راځئ چې موږ وګورو چې موږ په دې کورس کې صحیح زده کوو په فوټوشاپ کې. نو فرست اف آل په فوټوشاپ کې موږ د دې ټولز زده کوو. صحیح ده، اول به موږ د دې پوره ټولز زده کوو چې کوم ټول کوم کار دی، د کم پینلز کم کار لکه پراپرټي پینل دی، لیر پینل دی وغیرہ وغیرہ. صحیح ده، بیا په دې کې موږ نور خپل ډیزاینینګ وغیرہ طرف ته راځو چې په دې کې موږ خپل بیک ګراوند ریمووینګ زده کوو. بیا په دې نه بعد موږ فوټو ایډیټینګ زده کوو او ورسره به موږ فیس موتینګ زده کوو، د مخکې دانې وغیرہ هغه څنګه به موږ اخوا کوو. صحیح ده، د هغې نه بعد به موږ کلر کریکشن زده کوو، د تصویر کلر چینج کول، په هغې کې د پاڼو کلرونه چینج کول او نور کلر کریکشن کول، لایټنګ وغیرہ برابرولو. صحیح ده، د هغې نه بعد موږ صحیح چې کوم ګرافیک ډیزاینینګ دی هغې طرف ته به راځو. هغې کې موږ سره پوسټر ډیزاینینګ دی، پوسټر جوړول شو، د یوټیوب چې کوم سمپل تمنیلز وي اول به موږ هغه ډیزاینینګ زده کوو. بیا به د هغې نه بعد موږ کوم چې ګیمینګ تمنیلز زموږ سره هغه به موږ ډیزاینینګ زده کوو او د هغې نه بعد موږ یوټیوب بینر ډیزاینینګ هغه به زده کوو او بیا به موږ د ټول نه اخر ته ټویټر کوم هیډر چې د هغې ډیزاینینګ به موږ زده کوو. دا هغه د کم لاست کې چې زموږ سره کم څلور ډیزاینز دي، په دې باندې په فریلانس مارکیټ باندې په فایور وغیرہ باندې خلک ډیر زیات ارنینګ کوي او دا یو ډیر بهترین ګیګ زموږ سره جوړوي، بهترین پوسټ د هغه مارکیټس لپاره جوړوي. او که دا تاسو لا په صحیح طریقه باندې درځي او دې تاسو ایکسپرټ جوړ شئ نو ډیر زیات ارنینګ تاسو کولی شئ. زه په خپله هم ارنینګ کوم الحمدلله او لږ ډیر تی په فری ټایم کې مونږ دونه ارنینګ کیږي چې انسان خپل پاکټ منی مطلب خپل خرچ په خپل وکړي. د دې سره دا ویډیو مونږ ختمو او په روانو ویډیوز کې مونږ د فوټوشاپ کم د کورس اف کنټینټ چې دا مونږ شروع کوو. خپل خیال ساتئ، د الله په امان.